دا لاندې د معادلو سیستم څومره حلونه لري؟ لکه څرنګه چې مخکې موږ د ایکس او وای قیمتونه پیدا کول او بیا به هم نظر په هغې ویلې چې دا د ایکس او وای څومره قیمتونه دې ته سته دي چې په دغه سیستم کې صدق وکړي، یعنې یو حل لري، هیڅ حل لري، یا لا تناهي حلونه لري. اوس زه تاسو ته داسې لارې ښیم چې تاسې سیستم ته په کتو سره دا ووایئ چې دا څو حله لري. نو راځئ چې همدغه برخې په ګډه سره کار کوو. ځینې سیستمونه د خطي معادلو داسې وي چې کله د ایکس او وای قیمتونه د دواړو معادلو په مستوي کې اچول کیږي، نو د یوې معادلې خط چې دی داسې یو په دې رقم راځي، یعنې د ایکس او وای قیمتونه یې داسې خط جوړوي او د همدې سیستم بله معادله داسې خط جوړوي چې دواړه په یو ټکي کې یو بل قطع کوي. ځینې سیستمونه هم داسې معادلات لري چې د هغوی د ایکس او وای قیمتونه چې کله په مستوي کې اچول کیږي، نو د یوې معادلې خط چې دی په دې رقم راځي او د بلې معادلې خط په همدې سیستم کې عین قیمتونه د ایکس او وای لري، یعنې د همدې خط په سر منطبق راځي. صحیح ده؟ دا ښه په یاد ولرئ. او هم دریم سیستمونه چې دي یا دغه دریم ګروپ سیستمونه چې دي، دوی دا سیستمونه دي چې د دوی دغه معادلې چې کله ایکس او وای قیمتونو لپاره حل کیږي، نو د یوې کرښه دا رقم راځي او شاید د بلې کرښه داسې راسي چې دوی هیڅ یو بل سره په هیڅ ځای کې کوم ارتباط نه لري. دا په دې معنا ده چې دغسې سیستمونه چې د ایکس او وای هیڅ قیمت ورته نسته دی چې په دواړو معادلو کې سمون وکړي، نو داسې سیستمونه حل نه لري. حل نه لري، دا یوه خبر. داسې سیستمونه چې دي تاسې ګورئ د دغه خط په سر چې څومره د ایکس او وای قیمتونه دي دا ټول د دې سیستم لپاره حل دی. نو دا خو موږ نسو حسابولی څو دانې دي، دا بې شمېره دي، دا لا یتناهي حلونه لري دا سیستمونه لري. او داسې سیستمونه یوازې یو حل لري ځکه چې د دوی دغه کرښې دواړه په یو نقطه کې یو بل قطع کوي. صحیح ده؟ او د همدې نقطې د ایکس او وای قیمتونه د سیستم دپاره حل دی. دوی یوازې یو حل لري. صحیح ده؟ اوس راځو دې ته چې متمادي او غیر متمادي کوم دي. هغه سیستمونه چې حد اقل یو حل ولري، هغه متمادي دي. لکه دغه دا چې یو حل لري دا متمادي دی. دا چې لا یتناهي حل نه لري دا خو بیخي متمادي دی، ځکه حد اقل چې یو ولري متمادي ده، نو دا هم متمادي ده. او هغه چې هیڅ حل ونه لري هغه غیر متمادي د خطي معادلو سیستمونه دي. تاسې ګورئ دلته دغه دواړه خطونه یو بل سره متقاطع دي په یو نقطه کې، دوی منطبق او دوی هم موازي دي. بله خبر په دوی کې دا ده چې دغه خط چې تاسې ګورئ دغه بنفش خط مخکې دې نه چې دغه ټکي ته راورسېږي او وروسته دې نه چې تېرېږي، او همداسې دا بل خط د دوی د ایکس او وای قیمتونه بیخي خپلواکه دي او هیڅ شي پورې اړه نه لري او هیڅ شي پورې تړاو نه لري. نو دا خپلواکه سیستمونه دي، دا چې یو حل لري. صحیح ده؟ خو دغه دواړه معادلې چې تاسې ګورئ د دوی د ایکس او وای قیمتونه یو بل پورې منطبق دي، یو بل په سر راغلي، یو بل پورې اړه لري، نو دوی چې دي ناخپلواکه دي. صحیح ده؟ دغه خبرې هم تاسې زده کړئ. اوس راځو دې ته چې کله داسې سیستمونه تاسې حل کوئ د دوی معادلې څه رقمي. د دوی معادلې چې دي میلونه یې سره توپیر لري. چې کله یې تاسې حل کوئ بیا د دواړو معادلو دغه میل چې ده توپیر لري. د داسې معادلو چې لا یتناهي حل نه ولري، متمادي او ناخپلواکه یي، د دوی هم میلونه او هم د وای محور سره د پرې کېدو ټکي ټکي څه شی وي؟ یو شان وي. او داسې سیستمونه چې یوازې میلونه یې سره یو شان وي. صحیح ده؟ یوازې میلونه، خو دغه د وای د محور سره د پرې کېدو ټکي سره توپیر ولري، بیا دوی هیڅ حل نه لري. دلته به یوازې هم ولیکم
چې تاسې پوه سئ توپیر یې د دغه سره د دوی دغه د وای د محور سره پوره کېدو ټکي هم یو شان وي خو د دوی یوازې میلونه یو شان وي. اوس نظر په دې تاسې کولی سئ معادلو ته په کتو سره وایي چې دوی څومره حلونه لري. لکه څرنګه چې تاسې دا زده کړله چې کله میلونه سره یو شان وي او د وای د محور سره د پرې کېدو ټکي سره توپیر ولري، لکه دلته چې دواړه لس دي د ایک ضریبونه خو د وای د محور سره د پرې کېدو ټکي 4 او 14 دي، نو بیا دې حالت کې چې دا دوی هیڅ حل نه لري. صحیح ده؟ دوی هیڅ حل نه لري او د دې لپاره تاسې ښه پوه سئ دغه نورې برخې هم د حل زه تاسې ته راوړم چې د لومړۍ معادلې حل ګورئ وای مساوي 5x منفي 2 ده چې مایل یې 15 او د وای د محور سره د پرې کېدو ټکی منفي 2 ده او د دویمې معادلې حل ګورئ 5x منفي 8 ده، یعنې د دې هم مایل 15 ده خو د وای د محور سره د پرې کېدو ټکی چې ده هغه منفي 8 ده، نو دا دواړه سره توپیر لري. د وای د محور سره پرې کېدو ټکي یې سره توپیر لري. راځئ چې خپل ځواب هم وګورو. د دې ځواب صحیح ده. راځو یو بل مثال ته. د دې دواړو معادلو دغه میلونه سره توپیر لري، یوې منفي 15 بلې 4 ده او د دوی دغه د وای د محور سره د پرې کېدو ټکي هم سره توپیر لري چې یوې منفي 10 او بلې منفي 8 ده، نو موږ ویلي چې په داسې حالتونو کې دوی یوازې یو حل لري. صحیح ده؟ نور پړاوونه هم زه دلته تاسو ته راوړم چې د لومړۍ معادلې حل وای مساوي منفي 5x مثبت 10 ده، ګورئ مایل منفي 15 او د وای د محور سره د پرې کېدو ټکی 10 او د دویمې معادلې مایل منفي 4 او وای د محور سره د پرې کېدو ټکی منفي 8 ده، نو دوی دواړه یو بل سره توپیر لري. راځئ چې خپل ځواب هم وګورو. ډېر ښه ځواب یې هم صحیح ده. راځو یو بل مثال ته. زه مطمئنه یم چې دغه سیستم تاسې خپله حل کولی سئ ځکه پوهیږئ چې د دواړو میلونه هم سره یو شان دي او د وای د محور سره د پرې کېدو ټکي هم یو شان دي، نو طبعا چې تاسې هم دغه خبره کوئ چې دوی لایتناهي حلونه لري. راځئ چې خپل ځواب وګورو. ځواب هم صحیح ده او راځو وروستني مثال ته. دا ډېر ښه دلچسپه ده. وګورئ ځکه چې دلته دغه د 2x مثبت وای مساوي منفي 4 لومړۍ معادله چې ده بالکل دغه دویمې معادلې ته ورته ده، ځکه چې که دغه ساده سي یعنې ټوله حل سي د وای دپاره نو کټ مټ دغه د وای مساوي منفي 2x منفي 4 په شانته کیږي. ګورئ زه دلته تاسو ته راوړم د دویمه اوله معادله تاسې وګورئ 2x مثبت وای مساوي منفي 4 چې کله حل سي وای مساوي منفي 2x منفي 4 کیږي، بیخي دویمې معادلې ته ورته ده. د دواړو میلونه هم سره یو شان دي او د وای د محور سره د پرې کېدو ټکي هم یو شان دي، نو تاسې هم شاید ځواب همدا اوسي چې دوی هم لایتناهي یا بې شمېره حلونه لري. نو راځئ چې خپل ځواب هم وګورو. ډېر عالي، د دې هم ځواب صحیح ده.